خبر یو رزی کیږي په محراب باندې مینیم خبر یو رزی کیږي چې اذان ته مزړګي امیر صاحب امیر صاحب در نظر شم سي روزه کې در سزم خو امیر صاحب در نظر شم سي روزه کې در سزم خو په ما کې مسله ده یو قربان ته مزړګي چې تا ویل جانان در نظم نو ما بسوي نو خود به بی اختیار جړیدم نو ما بسوي مولا چې انتخاب د ادم نو ما بسوي مولا چې انتخاب د ادم نو ما بسوي یو رام غیب لاسو کې غنم نو ما بسوي مولا چې انتخاب د ادم نو ما بسوي یو رام غیب لاسو کې غنم نو ما بسوي او دا نه چې د خبرې د کولو سړی نوم پیس سیب دا نه چې د خبرې د کولو سړی نوم خو جانان زه چې تا ته ودرېدم نو ما بسوي دنیا ته د سودا سره راتلم نو ما بسوي سر دنیا ته د سودا سره راتلم نو ما بسوي او تاله د دنیا سره درتلم نو ما بسوي او دانش خاموشي زما د وس خبره نه وا دانش خاموشي زما د وس خبره نه وا خو ټوټي ټوټي د ځانه بیلیدم نو ما بسوي